سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ د وخت کورې نننۍ خبرونه کې مو پاریس کې د منځني ختیځ د سولې خبرې له اویا زیاتو هیوادونو استازي پکې راغونډ شوي او د دوو هیوادونو حل لارې ملاتړ یې کړی، خو نه اسرائیل او نه هم فلسطین پکې دي. پولند کې د امریکا او ناټو تمرینونه، زرګونه سرتیری او ټانکونه پکې ښکیل دي. روسیه بیا دا کار خپل ملي امنیت ته ګواښ ګڼلی. او د دې اونۍ د اقتصاد له نړۍ خبرونه کې مدار ته د توغندي توغولو کې د شخصي شرکت سپیس ایکس بریالیتوب. یو میاشت مخکې یوه بله هڅه کې دا توغونه ناکامه شوې وه. دا او د سیمې ډېر نور مطالب یې د ګانه کې راسره کتلی شئ. جوړ تازه د اقتصاد له نړۍ خپرونې ته لږ وروسته ورځو، پیل کې هم یو څو نور خبري مطالب راخلو. هیله ده تر پایه راسره اوسئ. د افغان حکومت اجرایه ریاست یا ادارې ویلي د سولې شورا سلاکار عبدالحکیم مجاهد د حکومت د مشرانو د پریکړې له مخې له دندې ګوښه شوی دی. د سولې شورا بیا ویلي تر اوسه د حکومت دغه پریکړه دوی ته نه ده ورسېدلې، خو په یوه اعلامیه کې لیکلي د حکیم مجاهد څرګندونې د سولې پر شورا پورې تړاو یا له دوی سره تړاو نه لري او نه هم اړوندو ادارو او یا دوی د اړوندو ادارو د تمه ده چې د سپینوي او څېړنو ملاتړ وکړي. د افغان حکومت د اجرایه ریاست ویان مجیب رحیمی بی بی سی ته ویلي د سولې د عالی شورا سلاکار او غړی عبدالحکیم مجاهدی د هغو څرګندونو له امله له دندې ایسته کړی چې دی یې جهادي رهبرانو ته سپکاوی او د طالبانو څرګند ملاتړ بولي. ښاغلی مجاهد تېره اونۍ په یوه وینا کې ویلي وو چې د سردار داود خان پر وړاندې د جهادي رهبرانو بغاوت یو نامشروع عمل و او د طالبانو غورزنګ په لومړیو کې یو سپېڅلی غورزنګ و او ده د استاد رباني له خولې ویلي وو چې دا د سولې پریښتې وي. ولسمشرۍ ماڼۍ کې هم یوې سرچینې منلې ده چې د امنیت شورا په وړاندیز ولسمشر د ښاغلي مجاهد له دندې ایسته کړی دی. ښاغلي مجاهد څو شېبې وړاندې راسره په خبرو کې ویل چې دی به د حکومت هره پریکړه ومني ځکه حکومت یې منلی، خو له خپلو څرګندونو دفاع کوي او وایي چې دی د تاریخ له منځه غږېدلی او خلکو ته وریادوي چې په نویومو کلونو کې د مجاهدینو په واکمنۍ کې د 6000 کابل ښاریانو وژلې باید د خلکو له ذهنه ونه ایستل شي. سید عبدالله نظامی و کابل کې نو که په همدې اړه او دغه راز د افغانستان نور خبرونو پښتونخوا په اړه معلومات مو په کار وي ویل ولی یا وګورئ زموږ پاڼه ته تل په څیر وتلی شي بی بی سی پښتو ټکی کام کې موندلی شي. د فرانسې پلازمینه پاریس کې یوه لویه غونډه روانه ده چې له اویا زیاتو هیوادونو بهرنیو چارو وزیران او ډیپلوماتان پکې راغونډ شوي دي. د کنفرانس کې د منځني ختیځ د سولې په اړه خبرې کیږي چې اټکل دی د دوو هیوادونو حل لارې پر ملاتړ پکې ټینګار وشي، خو نه اسرائیلیان او نه هم فلسطینیان پکې ګډون لري. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر خبردار ورکړی چې د امریکا راتلونکي ولسمشر له لوري هر ډول ګام چې اسرائیلو کې خپل سفارت بیت المقدس ته ولېږدوي ناوړه پایلې به ولري. راځئ دلته پر یو څو جدي مسلو تیر شو چې دغه کنفرانس په پرې بحث کوي. ولې اسرائیل او فلسطینیان خبرو ته نه چمتو کیږي؟ اسرائیل او فلسطین په 1990 کال کې د سولې خبرې پیل کړې، خو په وار وار ناکامه شوې. وروستی ځل د 2014 په اپریل کې د سولې خبرې مخ ته ولاړې او تر هغه را په دې خوا یې نور نو هڅه نه ده سوې. ولې دومره ګرانه ده چې دوی دې خبرو ته سره کښېني؟ ځکه تر منځ یې اعتبار نشته. تر هر څه وړاندې فلسطین غواړي په لویدیځه غاړه او ختیځ بیت المقدس کې اسرائیل پر غصب شوو مځکو د ودانیو جوړول ودروي. همدا ودانیزې چارې د نړیوال قانون پر بنسټ غیر قانوني دي، خو اسرائیل دعوه پکوي او شرطونه نه مني. دوی وایي د فلسطینیانو لخوا تاوتریخوالی او غیر قانوني کړنې ورته لوی سرخوږی دی، خو تر منځ یوازې دا موضوعات نه دي. دوی پر بیت المقدس هم نصره جوړیږي. اسرائیل وایي دا ځای د هغوی پلازمینه ده، خو فلسطین هم په ختیځ کې پلازمینه غواړي. نورې مهمې ستونزې یې ترمنځ سرحدونه او د فلسطیني کډوالو برخلیک دی. څومره امکان شته چې دا خبرې دې پر مخ ولاړې سي؟ ډېر لږ. داسې نښې نښانې نه ښکاري چې اسرائیل یې ودانیزې چارې راکمې کړې. په داسې حال کې چې پر لویدیځه غاړه پر اسرائیلو بریدونه توام لري، فلسطین غواړي نړیوال پکښې راښکیل سي، خو اسرائیل وایي هیڅ ډول جوړجاړی پر تحمیلېدای نه سي. او ډونالډ ټرمپ هم د اسرائیلو ملاتړ کوي.
خبرونه کې اوسو نو لاند خبرونه هم راخلو. بلجیکي پولیسو له ترهګرۍ ضد یو لړ چاپو وروسته چې بېګا د شپې کړې د دریو کسانو پوښتنې ګروګنې کوي. د چاپو د عملیات د بروکسل مولنبیک کې شوی شي. د 2015 کال نومبر کې د پاریس بریدونو یو شمېر ښکېل کسان پکې میشت وو. د پاریس هغه مهال بریدونو کې 30 کسان وژل شوي وو. څارنوالان وایي دوی کومې وسلې یا چاودېدونکي توکي نه دي موندلې. دا روښانه نه ده چې دا چاپې د پاریس له څېړنو سره تړاو لري او که څنګه. امریکا ټاکل شوی ولسمشر ډونالد ټرمپ وروسته له هغه غوسه پرولې چې په ټولنیزو رسنیو د مدني حقونو پر اوږدمهاله مبارز جان لویس نیوکه کړې دي. د امریکا د کانګرس دغه دیموکرات غړي په یوه ټلویزیوني مرکه کې ټاکنو کې د ډونالد ټرمپ بری قانوني والی په اړه پوښتنې راپورته کړې وې. واشنگتن کې د مدني حقونو احتجاجانو د مارتن لوتر کینګ یا څلی سره لاریون کړی او شعارونه ورکول چې عدالت نوي نو اصول هم نشته. د هند ختیځ کې لکتر لږه شپږ ویشت کسان وروسته له هغه ډوب شوي چې بهار ایالت کې له پټنا سره څیرمه ګنګا سیند کې له اندازې زیاتې سپرلۍ کښتۍ ډوبه شوه. پولیس وایي دیارلس کسان ژغورل شوي یا یې هم په لامبو خوندي ځای ته ځانونه رسولي دي. د ژغورنې ډلې له اوس هم د نورو لټون کوي خو دا روښانه نه ده چې کښتۍ کې څومره کسان سپاره وو. یو پخوانی جرمن سیاستوال د کډوالۍ تګلارو پر وړاندې احتجاج کې د انګلا مرکل له کریسټین ډیموکرات ګوند وتلې ده. اریکا سټاین باخ چې د بشري حقونو په اړه د دغه ګوند ویانده وه ویلي میرمن مرکل د جرمني د پناه غوښتنې قوانینو ته د دې لار پرانیسي چې سرغړونې تېر وشي او د دغه هیواد د امنیتي کمزورۍ په اړه یې څه نه دي کړي. روسیا چې اوس امریکا کې د خبرونو ډیره برخه جوړوي پولند کې د امریکا لوی پوځي شتون په وړاندې ځواکمن غبرګون ښودلی دی. کرملین پولند کې پوځي تمرینونه خپل ملي امنیت ته یو ګواښ ګڼلی دی. پولند کې د ناټو ختیځې جبهې غدو کې له ټانکونو او زغروالو ګاډو سره له 3000 زیات پوځیان ځای پر ځای شوي دي. دا له لسیزو راهیسې اروپا کې د امریکا له لوري لویه پوځي ځواکمنتیا ده. دوی د سړک او اورګاډي له لارې راغلل. پورا وسلواله لیوا چې درې نیم زره سرتیری او پسلګونه موټرونه ورسره دي. د امریکا له کالراډو د پولانډ لویدیسته د سفر په وروستي پړاو کې درې کال وړاندې چې حالت دومره ترنګلی نه وو د امریکا وروستي ټانکونه له اروپا ووتل خو اوس دا دای تر اتیا و زیات بیرته ورغلل. د سړې جګړې له پایته رسیدو را پدې خوا دا په اروپا کې تر ټولو لوی نظامی اډه ده چې جوړیږي. امریکا وایي هغوی یوازې غواړي د ناټو غړیو ته لږ اطمینان ورکړي خو روسیا ورته د یو مخامخ ګواښ په سترګه ګوري. دا ښکاره ده چې د دې هڅو هدف څه دی چې په دومره بیړه په دې کچه درنه نظامي لوا په اروپا کې ځای پر ځای کیږي. دا د اوباما د ادارې هڅه ده چې غواړي د دغو دوو هیوادونو ترمنځ خپلمنځي اړیکې تر خپله وسه پیچلې کړي. برتانیا هم غواړي په ختیځ اروپا کې دفاعي کرښه پیاوړې کړي او پلان لري چې استونیا او پولند ته په سلګونه سرتیری ولیږي. د ناټو غړي غواړي روسیا ته یو پیاوړی پیغام ولیږي. هغوی ته خو په خلاصه غېږه خراغلاس وویل شو خو دا پرېکړه ولسمشر اوباما کړې وه. اوس چې هغه د واک واګې سپاري نو پوښتنه به دا وي چې آیا راتلونکی ولسمشر به دغه سرتیری بیرته کور ته راستانه کړي؟ نه ښاغلیه، موږ دلته پر خپلو عملیاتو ژور فکر کوو او موږ ویاړو چې دلته یو. سرتیری ډیر ویاړي چې دلته دي. جوړښت یې عالي او پیاوړی دی. دلته حالت بیخي ښه دی او موږ به دې کار ته ژمن یو ځکه دا ډیر مهم دی. خو اوس به د ډونالډ ټرمپ نوبت وي چې هغه بلا څه کوي. خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم راخلو. د انګلستان او هند کرکټ لوبډلو ترمنځ د ورځنیو لوبو د لړۍ لومړۍ سیالي د هند په پونې ښار کې روانه ده. هند د هدف په تعقیب یا څارلو کې تر څو شېبو وړاندې 115 منډې کړې وې او څلور لوبغاړي سوځېدلي وو. لوبه کې لومړۍ توپوهنه انګلستان وکړه او ټاکلو 500 اوورونو کې د اوو لوبغاړو په سوځېدو 350 منډې وکړې. د انګلستان په توپوهونکو یا بولینګ کې جو روټ، جیسن روی او بین سټوکس نیمه سلیزی وکړې. تر دې وړاندې د ټیسټ لوبو لړۍ هند 4-0 ګټلې وه. د انګلستان په فوټبال پریمیر لیګ کې نن دوه لوبې کې مانچستر سیټي له ایورټن او وروسته بیا لیورپول له مانچستر یونایټډ سره مخامخ دي. پرونۍ لوبه کې چلسی لستر ته 3-0 ماته ورکړه او د پریمیر لیګ جدول کې له نورو لوبډلو 9 نمرې مخکې شو. د چلسی بریدګر لوبغاړی دیوګو کوستا پرونۍ لوبه کې نه و. د چلسی روزونکي انټونیو کانتي هغه رپورټونه رد کړي چې ویلي د او کوستا ترمنځ کومه ګواکې کومه لانجه پېښه شوې ده.
د اسپانیا لا لیګا فوټبال سیالیو کې بارسلونا لاس پالماس ته 15-0 ماته ورکړه او جدول کې د سر لوبډل ریال مدرید سره ځان نږدې کړ او د نومرو توپیر هم ورسره کم کړی دی. د بارسلونا مخکښ لوبغاړي لویس سوارز 2 ګولونه او لیونل میسی بیا 1 ګول وکړ. دا په تیرو 12 لوبو کې د میسی 13 ګول و. پرون نورو لوبو کې اتلتیکو مدرید ریال بیتیس ته ماته ورکړه. ریال مدرید بیا نن له سیویا سره لوبه کوي. پریانکا چوپرا نړۍ کې یو له هغو تلویزیونی لوبغاړو ده چې تر نورو ډېرې پیسې ګټي او ستوری لا هم په کور دننه او هم بهر ښځلیږي. په 2015 کال کې دا د جنوبي آسیا لومړی لوبغاړی شو چې د امریکا یو تلویزیونی ننداره کې کوانتیکو کې ولوبېږي. زګنی کال وروستیو کې به دا هالیوډ کې هم لومړی ځل راڅرګندېږي. دی د بی بی سی سمیر هاشمی سره خبرو کې ویلي چې له نارینه ملګرو سره یې د پیسو او معاش د ورکړې تشه او توپیر به یوازې هغه مهال کمیږي چې اقتصادي وده تلار پرانستل شي. هو، زما نه خوښېږي چې په عین هغه اندازه کار چې هلکان یې کوي زه له هغوی کمې پیسې اخلم. دغه واټن مې نه دی خوښ، خو دا هر څه په ذهنیت پورې اړه لري. داسې چې خلک د سړو په پرتله ښځو ته په بل نظر ګوري. هلکان اتلان دي او نجونې اتلانې، خو نه اتلان. کله چې نارینه فلمی ستوري او د فلمونو کاروبار یې ګوري، زه پر هند غږېږم نه امریکا، خو لویدیځ هم داسې دی. نو داسې دي چې پر یوه فلم به 40-50 میلیونه جوړې کړي او زموږ فلمونه یې لا 10 یا 15 ته ورسیږي. یعنی هغه فلمونه چې مخکښې څېرې ښځې وي. نو په داسې حالت کې چې موږ یې کولی شو او خلک هم تیار دي چې د یوې ښځې فلم چې د دې عکس پرېدی وګوري او بیا 40 میلیونه پرې جوړېږي، نو موږ ته به هم هماغه اندازه پیسې راکول کېږي. پر هالیوډ تور دی چې ټول ستوري یې سپین پوستی دي او مشهور فلم جوړونکي شکایت لري چې آسیایي فلمي لوبغاړي هغه سي نشي کولی چې په فلمونو کې رول ادا کړي. دا یوازې د آسیایانو مسله نه ده، نور قومونه هم له دې ستونزې سره مخامخ دي. نړیوال فلمي صنعت کې باید د بېلابېلو ډلو ټپلو خلک وي. اوس مهال ګڼ توکموالي ته اړتیا ده او خوشحاله یم چې دغه څه له ما پیل شوي. پخوا هېڅ داسې نه و شوي چې یو هندی دی یا په ټلویزیون او یا فلم کې مخکښ رول ولوبوي، خو اوس کنان لایار او عزیز انصاري هم دا کار کوي. اوس د سویلي آسیا ډېری لایق ستوري په بېلابېلو برخو کې دندې کوي، خو لا هم وخت غواړي چې په بشپړ ډول هالیوډ ته لار ومومي. ته په اوس کې پر یوې مجلې راښکاره شوې چې درې کلمې پرې لیکل شوې وې: پناه غوښتونکي، کډوال او بهرنیان. خو خط پر راکش وو. فکر کوي چې هغه کار به احساس و؟ نظر دا و چې هغه ټي شرټ له نورو خلکو د ویرې خلاف و، د هغو نومونو خلاف و چې خلک نه پرېږدي ژوند وکړي، تش په دې چې هغوی په بېلابېلو دلیلونو چې لري له یوه ځایه بل ته خوځي. خو خلکو ته داسې په نظر ورغی لکه چې بی احساسه و. هغوی یې په اړه نظر ورکړ او ما هم ورکړ، خو هدف هغه نه و. د هندي ستوري پریانکا چوپرا خبرې مو اورېدلې چې غواړي د فلمي نړۍ کې د نارینه او ښځینه ترمنځ د ورکړې پیسو ګټلو توپیر راکم کړي. نو خبرونه کې اوس لږ دمه کوچ راځو د اقتصاد نړۍ خبرونه لرو، نو راسره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت بیا هم ستړي مشي د نن د سر خبرونه مو. پاریس کې د منځني ختیځ د سولې خبرې له اویا زیاتو هیوادونو استازي پکې غونډ شوي او د دوو هیوادونو حل لارې ملاتړ کړی، خو نه اسرائیل او نه هم فلسطین پکې دي. پولند کې د امریکا او ناتو تمرینونه، زرګونه سرتیر او ټانکونه پکې ښکیل دي. روسیه بیا دا کار خپل ملي امنیت ته ګواښ ګڼلی. اوس هم له ژمنې سره سم د اقتصاد له نړۍ اونیزه خبرونه. د اقتصاد نړۍ د اونیز خبرونه کې به د سیمې او نړۍ په اړه بېلابېل رپورټونه درته لرو. پیل هم د بالیوډ له کاروبار کوو. په تیرو څو کلونو کې د پاکستان او هند ترمنځ د اړیکو خرابوالي له امله پاکستان کې د هندي فلمونو په اړه خپروي بندیز و.
د فلمي صنعت شنن کې وای د ګام پاکستان کې فلمي صنعت ته ملیونونه روپۍ تاوان اړولای وو. اوس د غبندیز په ختمېدو یو ور بیا د پاکستان په سینماو کې هندي فلمونه ننداري ته وړاندې کیږي او ورسره ډیر هیلمن پدې دي چې کاروبار به خی ورسره یو ور بیا وغوړي. پاکستانی مینوال یو ځل بیا د هندي سینما د مینی او اکشن له فلمونو د نندارې خوند اخلي. دا چې پر هندي فلمونو بندیز یو احساساتي پریکړه وه او که فشار وو، په هغه صورت کې دغه صنعت ته تاوان واړاوه. د پاکستانی فلمونو نندارې د ټولنې د شمیرو پر بنسټ سینما ته د خلکو په تلو کې 60% کمښت راغی، چې دې صنعت ته 600 میلیونه پاکستانۍ روپۍ تاوان ورسېدی. دغه ټولنه وایي 12000 کسانو چې په سینما کې کار کاوه له کاره وشړل سوه. په هندي فلمونو کې هر څه شته، اکشن، ساتیري، کامیډي. د هغوی کیسې داسې دي چې د خلکو ښه ساعت پرې تېرېږي، او زموږ په هغې کې بیا اکشن نشته، ساتیري وي، یو څه کامیډي وي، بس دغه وي زموږ د هیواد په هغې کې. نقصان میرے خیال سے جو اس بزنس میں ان کا بھی ہوا، فکر کوم تاوان ہوئی تو ہم واؤ تولیدونکو ته هم ځکه پر سی ڈی خو یې ټول خلک ګوري. کیبل یې بند شو خو پر سی ڈی راتله، په انټرنیټ کې هم و، فلمونه خو خلک په هر صورت ګوري. پټیږي نه، ښه خبره دا ده چې عام وي نو خلک به وکولی شي نندارې ته ولاړ شي، دلته به یې سم ګوري او کاروبار به هم ورسره غوړېږي. په پاکستان کې ځینې فلم جوړونکي له پخوا راهیسې پر هندي فلمونو او ډرامو د بندیز غوښتنه کوله. هغوی وایي په دې سره به د پاکستان خپل فلمي صنعت پیاوړی شي. پاکستان کې د فلمونو کاروبار چې اوس وایي د هند پر فلمونو د بندیز ختمېدا به هلته د فلمونو کاروبار ته لار هم وغوړوي. ورزو له ډیورنډ کرښې بلې غاړې افغانستان ته د ټولګټو یا فوایدو عامې یا د عامه فوایدو وزارت ویلي دي چې د آسیا پرمختیایي بانک د افغانستان د لویو لارو بیا رغونې لپاره 30 میلیونه ډالر ورکړي. دغه وزارت وایي په 13 کلونو کې دې کار ته ډیره لږه بودیجه ځانګړې کېده. په افغانستان کې هغه لویې لارې چې په 13 کلونو کې رغول شوې ډیرې برخې بیرته ورانې شوې او ډیر کله د ترافیک پر وړاندې تلل شوې یا ترافیکي پیښو لامل هم کیږي. ساتس د خوړو چمتو کولو یو داسې شرکت دی چې هر ورځ د الوتکو 250,000 مسافرو ته خواړه چمتو کوي. دا خواړه بیا 14 هیوادونو کې 46 بیلابیلو هوایي ډګرونو ته استول کیږي. دغه شرکت اوس د آسیا ځینې وتلي او تکړه اشپزان په دنده ګمارلي چې د مسافرو ته لپاره خوندور خواړه چمتو کړي. د ساتس شرکت پلان لري چې هر کال 90 میلیون ډالر په پرمختللې ټکنالوژۍ او روبوټونو ولګوي چې د دې شرکت کار لا نور هم ښه او اسانه شي. د دې خوړو جوړول یو ستر ننګونه ده، ځکه په الوتکه کې چاپیریال بل ډول وي او د خوند حس مړاوي یا بې خوند شي. هلته د هوا د لوندوالي کمی وي او فشار یې ښکته وي، همدا د خوند حس اغېزمنوي او هر څه بې خونده بریښي. موږ هڅه کوو چې په دغو ننګونو برلاسي شو او په خوړو کې ډېرې اوبلنې مسالې او مرچ کاروو چې د خوړو خوند غښتلی شي. موږ عمامي ذائقه له رومیانو جوړ شوي لوابونه، سمندري بوټي او خریړي کاروو، ځکه خوند یې غښتلی راځي. خو یوازې همدا توکي نه دي چې خواړه خوندور کړي. نن ورځ ډیر خلک غذایی رژیم ساتي او خپل رژیم ته په پام سره د خوړو غوښتنه کوي. ځینې بیا په مذهبي دلیلونو بیل ډول خواړه غواړي، خو په خوړو کې د ځینو توکو سره حساسیت او نورو دلیلونو له امله هم خلک ځانګړو خوړو ته اړتیا لري. هر کال د هغو کسانو کچه ډیریږي چې ځانګړو خوړو ته اړتیا لري. د ساتس شرکت پلان لري چې هر کال 90 میلیونه ډالر ولګوي تر څو د دې شرکت کار لا نور ښه شي. دا پیسې به په نورو کارګرو نه لګول کیږي، بلکې پر پرمختللی ټکنالوژي او روباټونو بلګول کیږي. په آسیا کې د کارګرو لګښتونه مخ پر ډیریدو دي او د منځنۍ کچې خلک هم ډیریږي. نو موږ غواړو چې شرکت کې بدلونونه راولو او په کارګرو ولاړ کاروبار په یو داسې کاروبار بدل کړو چې نوې ټکنالوژي هم وکاروي. د ټکنالوژۍ انډول په پاپ کې ساتل یو لاسته راوړنه ده. په بل معنا هغه کار چې موږ یې کوو د پخلنځي مهارتونه او هغه مهارتونه چې له مخې یې د آسیا د خوړو بې ساري اصلي خوند وساتل شي، خو ورته وخت کې د خپلو توکو تولید ډیر کړو او په پراخه کچه داسې اتوماتیک سیستم وکاروو چې ټیکاو یې پر ځای وي.
د الوتکو سپرلۍ لپاره د خوړو چمتو کولو دا شرکت وایي چې خواړه به هم ښه کوي. ورته یو هغه ډله چې د ځمکنیو ماینونو پر وړاندې هلې ځلې کوي وایي عراق او سوریه کې د کار لپاره لا نورو ډیرو مرستو ته اړتیا ده چې په دغو هیوادونو کې د ماینونو مخ په ډیرېدو ستونزو ته پام وشي. د ماینونو د شنډولو سلاکاره ډله ادعا کوي چې په تیرو شپږو میاشتو کې تر 90 زیات ماینونه په هغو سیمو کې شنډ کړي چې په وړاندې د اسلامي دولت نومې ډلې دغه سیمې د دوی تر ولکې لاندې وي. دوی باور لري چې 100 میلیونه ډالر ته اړتیا ده چې تر نوي ایښودل شوي ماینونه او هغه هم په تیرو شخړو کې ښخ شوي دي شنډ کړي. یو وخت یې د نندارې نوم په نړۍ کې هر چا پېژانده او تر ټولو ستر و، خو اوس یې وخت په ختمېدو دی. د شمالي امریکا تر ټولو زیات نوموتی سرکس په می کې له 1940 کلونو وروسته تړل کیږي. چلوونکي رنګلنګ برادرز بارنوم او بیلی یې پر لوړ لګښت او د نندارچیانو پر کمښت اچوي. ګواکې چې نندارچیان کم شوي دي. د کلونو په اوږدو کې دغه سرکس د نسلونو کورنیو لپاره ساتیري وه، خو دوی اوس وایي چې په اوسنۍ زمانه کې او دغه راز د نړۍ کې نور دوی نشي پایدلی. تیر بیا چې د وسایلو یا د ساتری وسایل ډیر شوي دي. د سپیس ایکس شخصي شرکت چې څلور میاشتې مخکې یو توغندای د توغېدو پر مهال وچاودید، کالیفورنیا کې د توغېدو له ځایه فالکن 9 توغندای توغولی دی. کله چې لومړی پړاو آرام سمندر کې پر یوه بارج ولګېد، د خوښۍ لمانځنې هم ورسره ملې وې. د کالیفورنیا په روښانه سهار د سپیس ایکس کمپنۍ د توغندیو د توغولو بهیر فضا ته د فالکون 9 توغندی په استولو پیل کړ. دا توغندی چې لس هوایی بیړۍ خپل یوه لوی پیرودونکي اریډیوم لپاره لیږدولې، له وندنبرګ هوایی اډې نه وتوغوه. اوس دا کمپنۍ اویا پلان شوي ماموریتونه لري چې له اویا میلیاردو ډالرو زیات لګښت لري. ځینې یې د ناسا لپاره هم دي چې دوی به پکې نړیوال فضایي تمځای ته بار استوي. یوازې له توغولو څو شېبې وروسته د توغندۍ لومړۍ برخه په آرام سمندر کې په یوه سطحه په بریالیتوب سره کیناسته چې د ماموریت د کنټرول ځای کې ټول خوشحالۍ او ستاینو او شور ځواک ته وهڅول. د سپیس ایکس بنسټ ایښودونکی او شرکت لرونکی ایلون ماسک په ټویټر ولیکل چې ماموریت ښه ښکاري او د توغندۍ د توغول نه 1 ساعت او 15 دقیقې وروسته ماموریت بشپړ او د اریډیوم بار یې په خوندیتوب سره فضا ته ورساوه. دا ټول 13 سپتمبر بیل شانته وو، هغه مهال چې کالیفورنیا کې یو توغندۍ د توغولو په ځای کې وچاودید. یو فالکن 9 توغندی هغه مهال اور واخیست کله چې د انجن د بلولو د ورځنی آزمایښت لاندې وو، او په دې اور کې توغندی او هم د 200 میلیونه ډالرو په ارزښت هغه سپوږمکۍ چې 2 ورځې وروسته به فضا ته لیږدوله دواړه له منځه لاړل. پلټون کې وایي چې د دې چاودنې اصلي لامل د هیلیم د ګاز په ټانکۍ کې د ډیزاین یا د جوړونې یوه ستونزه وه. خو له دې بریالي ماموریت وروسته سپیس ایکس کمپنۍ به 40 پلان شوي ماموریتونه او یو ډیر بوخت 2018 کال مخې ته ولري. د اقتصاد نړۍ خبرونه مو داونې هم دومره وه. دا خبري خبرونه مو هم دلته ورسره پای ته رسیږي. که غواړئ بیا یې وګورئ، د اسانه خبرې درته چې موږ په تاسو ورشي د څلور ساعتونو لپاره یې پکې دا خبرونه موندل شي بی بی سی پښتو ټکی کام کې، چې پر دې سربیره پکې د افغانستان او نړۍ خبرونه هم کتلای او لوستلای شي. نو نننۍ خبرونه هم دومره وه. بل مو سبا ته راغلم ورسېکتن مال هر شي شوی. نیکمرغه وخت ولرئ.